افغانستان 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 کندهار ښاروالۍ نن د ښار په نهمه ناحیه اووم ګذر کې د درو کوڅو د کانکریټ کولو چارې راپیل کړې. ټول په ګډه جوړوو دوران ویجاړ وطن به ټول په ګډه جوړوو وطن آبادوو. دغه کوڅې چې تقریبا 525 متره اوږدوالی او 8 متره بردوالی لري د 4 میاشتو په موده کې به رغنیزې چارې بشپړې سي. دوران ویجاړ وطن به ټول په ګډه جوړوو دوران ویجاړ وطن به ټول په ګډه جوړوو. د دغه کوڅو د کانکریټ کولو کار نن رسما د کندهار ښاروالۍ د تخنیکي او سکتوري رئیس مولوي نورالباقي خادم صاحب لخوا د پټي په پرې کولو سره راپیل سوې. دا کوڅه د معنا چې جوړه سوې ده تر اوسه پورې نه ده کانکریټ سوې. درې کوڅې دي اوس عادي نه دي کانکریټ سوي. دا خلک به په ژمي کې په تکلیف و دلته به اوبه ولاړې وي دلته به ډمونه و نو خامخا کوچنیان دي تېرېږي و د کوڅې څخه هېڅ چاره نشته. ادي الحمدلله نن موږ مبارکي وایو د خلکو ته چې ادي مبارک مو صدا دي دا کار مو خدای پاک خلاص کړي په خیر. هر فرد چې په افغانستان کې یوه خښته ږدي د تعمیر موږ د هغو منندوی یو موږ د هغو شکر و قدرداني لرو ځکه تعمیر دی په تعمیر کې موږ د هېڅ چا معنیات نه ګرځو. خدای دې وکړي چې ټول دنیا راسي د افغانستان څخه ګلې ګلزار جوړ کړي. موږ ورته وایو چې اهلا وسهلا خدای مو راولي. طول چې دی هغه 525 متره دی یعنې تقریبا نیم کیلومتر کېږي یا تر نیم کیلومتر اوړي. نیم کیلومتر ادي دا خلک اوس په عذاب و دا دونه وخت په عذاب اوس ادي الله پاک وسع کړله او په 8 متره به عرض وي. 8 متره عرض هم بیخي ډېر دی د یو کوڅې دپاره. یو خو سړکان یا یو د کوڅې دپاره او دا 25 متره چرۍ ده دا هم پخېږي درته. 4 میاشتې کې به دا کار کېږي په 4 میاشتې کې به دلته 140 کسان مصروف وي. دغه 140 کسانو کورنۍ بلا په امن دي په اطمینان دي چې زما زوی دی کار کوي ماښام روزانه ماته راوړي ماته راګټي. افغانستان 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 کارونه به د زغم کړو یو بل به محترم